اعلان به زما واوري، یو نه یو ورځ اعلان به خپل واوري. دا چې بل باندې د خاورو ډیرې جوړ کړو، دغه شانتې به پتا هم واوري خاوري. اوازونه چې د بل د مرګي اوري، دغه شان به ته د خپل مرګي هم واوري. عجیبه رحمان زړه دې د کتو دی چې مرګې په دنیا شته او تلا خان دي. یو زنده چې د مرده په قبر ورشي، دومره بس دی نصیحت په دې دنیا. نن خو مونږ داسې په دې دنیا کې داسې منګولې خښې کړي دي که نه، بلډینګونه جوړو، کاروبارونه او ګاډي او دې سره مینه محبت او بچو سره، بالکل هم آخرت ته شا کړې ده. بیا دا انسان چې کله وفات شي داسې میټاو شي چې دا د سره په دنیا کې پاتې شوی نه دی. دا خلک یې د دې دماغونه داسې وباسي، داسې هیر کی. حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم امتیان نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی کاش چې ما خپل رونه کتلې، کاش چې ما خپل رونه کتلې وې. صحابه عرض کوي یا رسول الله موږ ستا رونه یې که نه؟ وایي نه نه، تاسو زما صحابه، زما رونه هر هغه څوک دي چا چې به زه کتلی یم نه یم او په ما به ایمان راوړی. الله مقام را کړی دی که نه دی را کړی؟ موږ او تاسو خپل پیغمبر نه دی کتلی، په نالیدلو سترګو په ایمان راوړي. زما رونه هغه دي. بیا فرمایي یو ځل مبارک وي هغه چاته چا چې زه وکتلم په ما ایمان راوړو، وزل مبارک وي هغه چاته 7 مرتبه مبارک هو، وزل مبارک وي هغه چاته چا چې زه کتلیم نه یم او په ما به ایمان راوړی. دې امت ته الله پاک ډېر فضایل ورکړي، یو چت مقام ورکړی او مرتبه ورکړې ده، خو چې دا امت ځان وپېژني، په خپل مقصد باندې راشي، په هغه نهج باندې راشي. نو هر پیغمبر خواهش کړی دی چې الله یا د امت موږ له راکړه او یا په دې امت کې ما پیدا کړه. الله اکبر. نو دغه دعا الله د عیسی علیه السلام قبول کړه چې عیسی علیه السلام پیغمبر بن کر نہ امتی بن کر د محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پدی امت کے پاخره کې برازي. هو اغیل الله رب العزت چې کم کتاب ورکړي د هغه کتاب دعوت بنه چلی، د هغه پیغمبري دعوت بنه چلی، د محمد رسول الله راوړل شوی دین د دې دعوت بچلی، قرآن ته خلق راولي. نبی علیہ السلام په امتیانو کې عیسی علیہ السلام پیغمبر دی او الله د نبی علیہ السلام په امت کې راوست. نو دا پیغمبرم اعلی، امتم اعلی، پټولو کتابونو کې قرآن مجید هم اعلی، پټولو امتونو کې امتم اعلی، پټولو پیغمبرانو کې پیغمبرم اعلی. او بیا پیغمبر علیہ السلام څه فرمایي؟ وی پټولو امتونو باندې جنت حرام دی تر څو زما دا امت په جنت کې داخل شوی دی. ځانو پیژنئ، ځانو پیژنئ. سفرمائی پټولو انبیاء باندې جنت حرام دی تر څو محمد رسول الله په جنت کې داخل شوی نه. نو الله رب العزت کم مقام ورکو، پیغمبر ام اعلی را کړي، کتاب ام اعلی را کړي، امت ام اعلی را کړي. زما عزت مندو. او بیا سفرمائی من جاء بالحسنة فله 10 امثالها. ستا امت یو نیکی بکی او بدله به په لسه باندې ورکوم الله تعالی.